دې محفل کې د ناست یو مقصد دا پکار وی چې د ختم قرآن په دوران کې رب العالمین دعا قبلی او دا په نص سره ثابته خبره ده، په حدیث مبارک سره ثابته ده، عند ختم القرآن دعوة مستجابة، زړونو کې چې کوم حاجتونه کومې دعاګانې مو راوړي دي په زړه زړه کې د الله رب العالمین نه غواړی. او دویم مقصد د داسې مجلسونو دا د خپل ځان او د خپل نفس اصلاح وي. مونږ ډېر کمزوري یو، مونږ نه ډېرې کمۍ کوتاهۍ کېږي، مونږ نه خپل رب یېر دی، مونږ خپل رب له په خپل ژوند کې ډېر کم وخت ورکو. دا د اصلاح نفس د تزکیه نفس مجالس وي، په دې کې زمونږ د الله سره روغه راشي، په دې کې مونږ د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم سیرت او سنت زده کو، او بیا د هغې مطابق د خپل ژوند د تیرولو د هغې عزم وکو. دې مجلس کې مونږ توبه وباسو اجتماعي طور. الله مونږ مجرمان یو، گناهګار یو، الله مونږ معاف کا. دا مجلس دې د پاره وي چې مونږ خپلې ذمہ داری وپیژنو. به حیثیت مور زما څه ذمہ داری ده، د خاندان د یو سربراه په حیثیت زما څه ذمہ داری ده. الله به د قیامت په ورځ زمانه د کمو کمو خبرو تپوس پوښتنه کوي. دا مجلسونه د همدغې دپاره منعقد کیږي. الله رب العالمین دې زمونږ او ستاسو دا نننی اجتماع زمونږ او ستاسو د ټولو د مغفرت ذریعه جوړه کی، او د دې زنانو خویندو د دوی د قران کریم دا تلاوتونه دی الله رب العالمین زمونږ او ستاسو د ټولو د پاره ذریعه د مغفرت جوړه کی. محترم مومندو خویندو، الله رب العالمین قران کریم کې د زنانو یو دوا آسان صفاتونه ذکر کړی دي. صرف دا دوه خویونه کو په زنانو کې پیدا شو. الله رب العالمین چې دا زنانه صالح دي، زما سره زما د عرش په فهرستونو کې دا صالحان زنانه دي، دا جنتیان زنانه دي، د دې د دنیا زندگی به هم د جنتی په شان تیریږي، د دې د قبر زندگی به هم د جنتی په شان تیریږي، د دې د حشر زندگی به هم د جنتیانو وي. هغه دوه صفتونه کم کم دي. فرمای فالصالحات قانتات، صالح زنانا صرف دو صفت دی پکې. یو صفت قانتات، دا به تابعداری وي، دا به اطاعت کوونکی وي، د الله اطاعت به کوي، د الله په حکمونو کې د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم اطاعت به کوي، د هغې په سنتو کې، او د خپلو خاوندانو تابعداری به کوي، د هغې په حکمونو کې. مطیعات للازواج، حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما هغه د دې آیت کریمه تشریح عمدقه شانتې کړې ده. په دریو ځایونو کې تابعداري زنانو دپاره لازم کړله. د الله په حکم مخې ته به د بل چا حکم نه مني. د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنتو په مقابله کې به د بل چا طریقه نه مني، او د خپل خاوند د هر جایز حکم د هغې منونکي بی نافرمانه به نه ای، او خودسره به نه ای. دا درې اطاعتونه دا په هر زنانه باندې فرض دي. او جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله لیلۃ المعراج نه راواپس شو، حضرت بلال رضی الله عنه ته فرمایي
بلال د مدینه طیبه زنانه را غونډه کا یو ډیر اهم خبر مې د اسمانونو نه راوړی دی. حضرت بلال رضی الله عنه د مدینه طیبه زنانه را غونډه کړلې. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک ورته فرمایي. دا حدیث بخاری شریف کې ابو سعید خدری رضی الله عنه روایت کړی دی. فرمایي وی ای زنانو صدقې ورکوي الله درنه خفه شوی دی. په صدقې سره به د الله غصه سړیږي، ورنه الله تاسو ته غصه دی، الله رب العالمین ستاسو نه خفه دی. قلنا وبماذا یا رسول الله؟ زنانه وویل د الله محبوبه مونږ کومه ګناه کړې ده؟ ګوره د هغه وخت زنانه یا د صحابه کرامو میندې وې، یا د صحابه کرامو خویندې وې، یا د صحابه کرامو لوڼه وې، او یا د صحابه کرامو بیبیانې وې. دا څلور واړه رشتې دا د صحابه وې، د صحابي مور، د صحابي خور، د صحابي بیبي، د صحابي لور. او د هغې باوجود جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي وی ما ته الله جنتونه او دوزخونه دواړه وښودل. بعضي ځایونو کې راته الله رب العالمین په فرق سره جهنمیان نارینه وښودل او جهنمیان زنانه یې راته وښودلې. فرمایي وی یو سړی مې پکې ولیدلو چې ته به د حاجیانو نه ځان به ړوندکو او د ده سره یو امسا وه، ټانکورۍ به ورسره، او د هغې په سر کې د اوسپنې سنبه لګولې وه، او حاجي چې به کله دننه د طواف دپاره لاړ شو نو ده به د هغه په هغې تیلۍ د پاسه خپله امسا کېښودله. خلقو ته به یې دا ښودله لکه چې زه نابینا یم، څه نه وینمه، او په دا خپله ټانکورۍ په هغې کونډه کې به یې د حاجي هغه تیلۍ چې کوم دی نو هغه به یې را ونیسله، په ځان پسې به یې شاته را کاږله. نو هغه د حاجیانو نه غلا کوونکی سړی جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي ما په جهنم کې ولیدل. یو زنانه مې پکې ولیدله د بنو حمیر قبیلې وه، او دا غنمرنګې زنانه وه. ما دا زنانه وپیژندله چې دا خو هغه فلانکۍ ابۍ ده. فرشتې نه مې تپوس وکړو، فرشتې دا ولې جهنم ته تلې؟ دا خو مسلمانه وه. بیا هغې فرشتې راته جواب راکړو، دخلت النار فی الحره، دې پیشو باندې ظلم کړی و، ربطتها، پیشو یې تړلې وه، او فلم تطعمها، په خپله ورلم خوراک نه ورکو، او پرانستلې هم نه، حتی تأکل من خشاش الارض وحشراتها، چې دا لاړه شي دا پیشو ځان له خپل څخه خوراک سکاک را پیدا کړي، هغې ته یې هم نه پرېښودله، او په خپله ورلم خوراک سکاک نه ورکو. نو د الله په مخلوق باندې د ظلم کولو د وجې نه نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي دغه مؤمنه زنانه الله جهنم ته ولېږله. نو مونږ او تاسو خو زمیندار یو، د غریبۍ کورونه هم دي. زمونږ کورونو کې مونږ کله کله د کټ په خپه پورې چرګ اوتړو، بچي ورسره مونږ وایو چې دا ګرځي را ګرځي نه، پیشوګان ته نه دا بچي ونه تختی چرته. نو ګوره د هغې د اوبو د هغې د خوراک سکاک خیال به بیا ساتئ. په څاروي په اخور باندې ولاړ څاروي د هغې د حقوقو به خیال ساتئ، د هغې د اوبو، د هغې د خوراک، د هغې د سکاک. حضرت مولانا اشرف علي تانوي صاحب رحمت الله علیه لیکلي دي، زمیندار کاکا په اخر چې دوه څاروي ولاړ وي، یو څاروی وچ وي او بل لنګ وي، یو لنګه غوا ده بله وچه غوا ده، او په یو اخور کې ته لنګې غوا ته هغې ته د کلو د پوندانۍ بوتاوه ورچې، او دې وچې غوا ته تش بوس ورچې. فرمایي دا ته د دې څاروي حق تلفي کې د حشر په میدان کې به درنه الله ردیم تپوس کړي. نو ګورې دا د حقوقو معامله ده. زمونږ او ستاسو کورونو کې مونږ څاروي وتړل، تړلو سره د دې خوراک او سکاک دا د هغې کور په اهل و عیال باندې فرض شو. د دې به الله رب العالمین تپوس کوي، د دې به الله رب العالمین پوښتنه کوي. یو سړی دی او هغه چرته چې کم دی نو
یو بی بی پا یو کور ناست دا و بل بی بی پا خپل کور دا امور ورتوائی چه گور زویا دا دقی خزی دا غی با دا خوراک و دا سکاک تا پوس نکه دا مور گناه کی دا کت پخپا پوری چی دا چرگ او تالالا دا غی خوراک سکاک در بانده فرز پا کور که دی دا سپی پا غاله که کلا وروا چه ولا دا غی خوراک سکاک در بانده فرز اخور بانده دی ساروی او تالالا خوراک سکاک در بانده فرز نو دا نکا کردی زنانه نفقه در بانده فرز ندا پا غی که پا کوتاهی با دی اللہ او بخی پیشو باندې ظلم کولو د وجه نه الله رب العالمین سزا درکئ نو نه انسان باندې ظلم کولو د وجه نه الله رب العالمین څومره خفه کیږي. زما محترم خویندو میندو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي وای عمومي حالات چې مې وکتل د جهنم زنانه پکې ډېرې دي. زنانه وای د الله محبوبه ولې مون کم ګناه کړی دی؟ مونگ نا اللہ پس خفه ده، مونگ تا اللہ پس خوصه ده. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ورت فرمائی استاسو دوا صفتون اللہ تعالی تا دیر ناخوخ دی. دا تورن اوڑن بنای صفت تکثرن اللعنا، تاسو لعن تعن دیر زیاد کوئی. لعن ستا ویلی کیگی، محدثین دا لعن دری معنی کی. یو معنا دا لعن دا خیره کول، ستاسو خیری ډیر زیات کوي، ستاسو خوله کې دعا نه چرتا. ماشوم غلطی وکي بس زر ورته خیره وکړي، ځواني مرګ شي، تباه شي، هلاک شي. حالانکه اولاد ته خیره کول خو لویه خبره ده. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره حضرت جابر رضی الله عنه یو سفر کې روان دي. سورلۍ کمې دي او مسافر ډیر دي. حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرمائی بعض وقت کے پا یو اوخ باندی پینزک کسان نمبر پا نمبر سور لیکو، یو مل با پیتا سور لیکے دے با تراکوش شی بیا با دبل نمبر شی، اغا با راکوش شی بیا با دبل نمبر شی. پا بعض اوخ باندی شپک کسان، پا بعض باندی اوخ کسان نمبر پا نمبر. علماء لیکی اوخ کی دا طاقت اللہ ورچولے دے پا یو زباندی هم پینزک شپک او اوخ کسان بو جڑلے شی. خو دا زیادہ ہو دیو جناب صحابه کرامو نمبر پا نمبر یو یو کسور لیکوال. نو حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرمائیوی زمون سر یو ملگریو داغنم عقیلو انساریو داغن نمبر جراغی دی اوخی تور اوختلو دا اوخلق پا قلارشوالا سفر اخپل دا پا قلارکلو. نو دا انساری صحابی ور تا غوسشو دے ورطفا عربی کے وائی شا لعنت اللہ علیک شابا لکہ سنج مونگ دا ساروی تیزو نو آقا پسی آواز کو پا پختو کے نو پا عربی کے ور پسی دقا آواز او کو اور اس دے ورطا خیرہ وقرد دا اللہ لعنت تی پتا باندے. نبی علیہ السلام چی دے ساروی تا بددعا واوری دلا وی فرمایل وی دا بددعا چا وقرد چا ورطوی دا اللہ محبوب دا عقیل انساری وقرد رضی اللہ عنہ. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک و فرمائل دے بزمون سرمخی تنور پا سفر کنیزی. صحابہ اکرام عرضو کو ولد اللہ محبوبا نبی علیہ السلام مبارک و فرمائل دا چا دا خلین چی بددعا و خیرہ خیجی اگر زمون سر پا سفر کیوزی عمل گردیا نکی. نگو رئی ساروی تا پا خیرو باندی نبی علیہ السلام دوم را خفش ہوئے فرمائل زمونگ دا ملگرتیا نا پاتی شد. نو اولاد تا جسو خیری کی اللہ با پی زم را خفا کی گی، خاون تا جسو خیرہ کی، مور اپلار تا جسو خیرہ کی، خواخ او سخر تا جسو خیرہ کی، اللہ با پی زم را خفا کی گی. او بیا نبی علیہ السلام یہ وجہ ہوئے لہ دا ولی زپا دے خیرو کولو دیر زیاد خفش ہوں. نبی علیہ السلام مبارک و فرمائل پا ورس کی یو لمحہ اللہ رب العالمین انسان تا آغرا ولی کم لمحہ کی کو تاسو دعا غوڑے کو بد دعا غوڑے اللہ رب العالمین ٹک پٹک قبلی اسی نا دا آغا وقت نہیں چرتا. ما شم معمولی غندی غلطی اکڑلا تورتوے زوانی مر گیشی اسی نا دا آغا وقت نہیں کم وقت چی اللہ ہر دعا و ہر بد دعا قبلی.
جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل لا تدعو على انفسكم ولا اموالكم ولا اولادكم گورا زانتا بم خیرے نکوئی نبی علیہ الصلات والسلام مبارک کیو صحابی نے بیمار پرسیل لالا اگا صحابی دا بیماری دا وجہ دمرا ٹپ ٹپ شویو سارا کالفروخ لگا دا مرغی بچوڑے دا چی پا جالا کے ناسوی او دا پاس پیلا بڑی نہیں را خطلی نو دا دسی بیخی ٹپ ٹپ چانچو پانچو خکاری گی دا اڈو کی پاک بار خکاری گی نو دا صحابی ام دق قشانتی ٹپ ٹپ شویو نبی علیہ السلام مبارک ورتوئی ویزان تب دے خیری خو نہیں کری اصحابی ورت فرمائی دا اللہ محبوب نور خو میسا ندی ویلی خدا میں یورز ویلی و اللہ چا آخرت کے کم عذاب راکے اگر دنیا کے رابان دے راولا نبی علیہ السلام مبارک ورت فرمائی صحیح مسلم شریف حدیث تے اللہ قلت ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الاخرت حسنا نو دا خدای بندہ خود دے پزے پدے دا ویلیو چی اللہ دنیا کے راتم خیر را نصیب کا و آخرت کے راتم خیر را نصیب کا ولی دا آخرت عذاب پا دنیا کے غوار خدا سی ہوا ہے کنا خدا آخرت کے رابانی میں عذاب مرا ولا دنیا کے مرا ولا نگو رئی خیرے کول دا چکم دینو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل دا اللہ تا دیر ناخو خدی کلا کلا با دا دیر غسی دا وجہ نا ستا خلیل خیرے رازی دا خیرو پزے دعا کوا دا شیخ عبد الرحمن السدیس دا حرم شریف چدا کم موجود امام سیب دے دے وائی وی اڑو کواری باندے زمون کرم علمان راغلیو زمان مور ورلہ سالن تیار کو دا لڑے وقت دے ملمانا دا لڑے پہ انتظار دی زوڑی کم ماشوم ما لارم دا شگو نمی لپراڈا ککڑلا آغا می راوڑلا آغا می اگه کٹوائی تورتا وکڑلا فرمائی وی زما مور چې کله پدی باندې خبر شوا چې عبدالرحمن هغه پخکړه اونګوله د شګو نډکو نو ماته یو سات قتل قتل پدې سترګو کې غټي اوخ کې راغله ماته وی عبدالرحمن نور در د سناوې مخو الله رب العالمین دې د کعبه شریفې امام وې دا زما د مور د اړی غصې د وخت یو دعا وا نن زده حرم شریف د کعبه په سوري ولاړم زده کعبه شریفی امام یم بد دعا بنه کوي دعا وکوي بچي غلطي وکي بچي الله دې صالح کړه د دې پزې چې تاسو ورته وای ځواني مرګې شي د دې پزې ورته سوای الله دې صالح کړه ولی خدا خیر دې الله قبول کړلا او بیا سبا د پاره خدا نه خواسته د موټر سایکل په اکسیډنټ کې یا په بل حادثه کې دا بچه دی زوانی مرگی شو بیا با دی پزان رایخی مخ بانده پس پیلو وخی او زان با بیا پس پیلو وخی چاله مړه شو ما خو بیا با وخت تیری دا بستا دا خلی اغا یو خیری چه تا پا غصه پا حالت که کرده وا او اللہ قبول کرده نو اولاد تا بخیره نکوه تو کثر نلعنا نبی علیه السلام زنانه و تفرمایی اللہ ستاسو نا پا خیرو بانده دیر زیاد خفا ده محدثین دا لعن دوی ما ترجمه کئی لعن دا پیغور تا ویلی کی گی لعن دا چا بدی رو چا تولو تا ویلی کی گی دا چا کمی دا خلقو تخکار کولو تا ویلی کی گی دیتا لعن ویلی کی گی انگور نمامولی غلطی ہوشی افاخ پزور زور لگیای دی نور انگاین دا تای اوری اگورا دی فلان کئی تو گورا دا کار دا کولو دے چی دے اوکو دا دی پزائی بانی چی دے پردہ پی را چوالے وے اوزان لے پا خاموشی تور توائلے وے چی لوری دا سی بیامکو پا دی بانی سڑے بدخ کاری گی نگورا دا غبا دا اصلاح طریقہ وا او دا چی دا ٹول کورتے نا خبر کی نو دا تزلیل دے زوی دا بہر ملک نا غریب ٹیلیفون اوکی سار نتر ماخام پوری التپا پردی کور کی دیاری کری پس رو شگو کے پا سعودی عرب کے پا دوبائی کی لگیائی پا سخت گرمائی کے پا پردی ملک کے دیاری مزدوری کری ماخام لکور تا ٹیلیفونو کی چرت دا مور سرا پلار سرا بی بی سرا بچو سرا بایا دو دری خواگی خبر او کم نو آغا زین چاگا ٹیلیفونو کی
دلته ورته دنیا سیس چې کم دینو پټ ورته ډکه شوی وستاغه افلان کی زوی خدا چل کړی دی استا خزا هغه هما سره داسې رویه کې او داسې سلوک را سره کوي نو هغه خوار غریب سد ورځې ستړی ستومانه راغلی وي او سد کور د طرف نه دا د خفګان خبرې واوري بیا به ځان له پخپله ډوډۍ ملته پخی کپڑے به مینځي زما خویندو میندو یاد ساتی مسافری ډیره ګرانه ده دا زمونږ چې کم رونه کم خاوندان کم بچی زمونږ په مسافرۍ دي د هغې د حال نه یو الله خبر دی چې هغه په څومره سخته په څومره تکلیف کې ګوره د خپلو کچو کچو ماشومانو بچو نه لرې ژوند تیرول څومره ګرانه ده میندو خویندو ستاسو د غیږ بچی به ستاسو نه یو میاشت لپاره څوک لرې کې والله العظیم دماغ به هم خراب شوي نو دا پلار په دې بچو نه دی مین چې دا بچی د خبرو قابل شي په هغه وخت کې پلار مسافرۍ له لاړ شي کور ته اواز ځي نو دا نارینه چې زمونږ او ستاسو د هغه ځای نه چرته ټلیفون وکړي نو د کور پردې به نه ماتوئ د پردې خبرې به د کور نه بهر چرته نه کوئ هغه کور روغ نه پاتې کیږي کوم کور کې چې د خلقو په عیبونو د خلقو په کمو کوتاهو باندې پرده نه راچول کیږي خواږه خواږه رونی هغه د ناکاره بیبیانو د لاسه د یو بل د سر دشمنان جوړ شي ولې بس یو به د هغه بل خلاف لمسه کوي او بل به د هغې بل خلاف لمسه کوي هغه خواږه خواږه رونه د یو بل نه جدا شي خواږه خواږه بچي د مور او د پلار نه جدا شي وای زه جدا کیږم دی پلار سره گزاره نشم کولی دی مور سره گزاره نشم کولی والا که ته دا بوډا پلار چا ته پکټ کې پرې دی والا که ته دا بوډای مور چا ته پکټ کې پرې دی ته تیمو جدا کیږا دوی به در ناسم کال نیم پس جدا کیږي دی ادیرې ته روان دی قبرستان ته د دې کور بدل دی بیا به ته ګورې او دا کټ به درته خوشی پروت وي بیا به ته ګورې او دا کمره به درته خوشی پرتی بیا به ارمان کې کاش یو کال یو نیمې د ژوند پاتې و چې دا مې ورسره کور کې شریک تیر کړی وی اوس خواړه څوک شته دی نه چې ماته بچی اور اوس خواړه څوک شته دی نه چې زه ورته مورې ووایم اوس خواړه څوک شته دی نه چې زه ورته داجی او دادا او ابو او پلار دا ورته ووایم هیڅوک مې نشته دی چې په رخصتۍ کې راته دعا وکړي زه بچی الله دې مخې ته رڼا کا بیبی نه اجازت غواړي لوی لیست فهرست بدل لدر کې داسې راوړه دا راوړه دا راوړه دا راوړه دا راوړه مور نه اجازت غواړي یو سیز بدرته اونه وي بچی ازه الله دې مخې ته رڼا کا کور ته راشي د بیبی نظر باندې په لاس باندې څه شی د ځان سره راوړو د مور نظر ستا په شونډو باندې وي ستا په تندي باندې وي ستا په مخ باندې وي دې خوشاله دې کو دې خفه دې دې ستړی دې کو دې دمه دې د وګه دې کو دې مور دې د مور نظر دا د بچی په تندي باندې د مور نظر د بچی په مخ باندې د مور نظر دا د بچی په خوشاله او په خفګان باندې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي خپل کورونه کې د کور معاملات د کور دننه ساتي مکه وای داسې نن سبا خو آسان شي زراوته خلق به کور کې د بدري خبري کوي چرتا اشوک به تنه ویډیو کې بل وز لوي چې کم دینو سوشل میډیا ته ورکی لوی کورونه په دې باندې وران شو او زه درخواست کوم د خپل مشرانو زنانه وتا پیغلو جنکول په کورونه کې سمارټ فون مو ورکوي د لوی غټه موبایل ورله مو ورکوي کو خاوند ورته وی هم چې نه غټ موبایل ځان سره ساته زب په ایمو باندې تا ته ټلیفون کوم خرچه به ناراضي په واتس اپ په ټلیفون کوم خرچه به ناراضي په میسنجر په ټلیفون کوم خرچه به ناراضي زما میندو خویندو ډیر کورونه د دې سیزنو د لاس اوران شو د پردي سړي د لاس هغه نمبر ملاو شي دا چې کله دا شیطانی سیز دی دا چې کله څوک لټي او څوک ګوري دغه دنیا قصه راځي نو بیا به وروسته وې
چې د سلو په ځای باندې زما په دې ټلیفون زر روپۍ لګېدلې وې، خو چې زما دا ښکلی کور نه وې وران شوی. بیا به وروستو ارمان کې چې لاک روپۍ دې زما په ټلیفونونه لګېدلې وې، خو چې عزت مې بحال پاتې شوی یا په دې کور کلي کې بې عزته شوی نه وې. نو د خپلو ځوانانو د خپلو پیغلو زنانو د لاس نه سمارټ فون واخلئ. غټ ټلیفونونه دا تر نه ساده ټلیفون د خبرو لپاره بس دی. کور کې چې کله ضرورت راځي رور سره ټلیفون شته دی، د رور په نمبر باندې سړی خبرې کولی شي، پلار په نمبر باندې سړی خبرې کولی شي، مور په نمبر باندې سړی خبرې کولی شي. او هغې خویندو میندو ته چې د چا نارینه په بهر ملکونو کې دي، هغې ته مې دا درخواست دی، هغه ځای نه ټلیفون راشي نو خپل خاوند ته د خپل مور او د خپل پلار بد مه بیانوئ. ګورئ چې تاسو کوشش کوئ نو دا بچی به د خپل مور او د خپل پلار په دعا کې څنګه چې هغه ټلیفون وکړي ورته ووایه هو دا ټلیفون وړم پلار سره دی، دوه خبرې وکړه. تپوس ته نه وکړه، پرونی طبیعت ټیک نه و، د دوایه تپوس ته نه وکړه. دا دوه درې ورځې وشوې ساړه شوي دي، تپوس ته نه وکړه. ګرمو کپړو ضرورت خو ورته نشته دی، اوړی را روان دی، تپوس ته نه وکړه. بجلی نه لوډ شیډینګي چې چرته بیټری ورله واخلې او سولر پنکه ورته ولګې، په دې باندې به څومره خرچه راځي؟ دا ستا پلار نه دی، دا به ته کې نه. خو چې صالح حبیبي نو هغه خاوند له د دعا مخه ګوري چې دا مور به ورته دعا وکړي، دا پلار به ورته دعا وکړي. نو چې زما خاوند د مور او د پلار په دعا کې نو دا هغه د مزو سره به زما هم مزي. او چې قمق له زنانۍ نو هغه څه کوشش کوي یاره دی خو تینه خفه کول غواړي چې جدا شو تینه، چې دا ګټه وټه ټوله زما په لاس باندې شي. نو ستا په لاس خو به شي د دنیا ګټه وټه، خو خبر یې د مور د زړه نه چې یو آه وختلو خاوند د تباه او برباد شو، د پلار د زړه نه چې یو آه وختلو ګټه وټه دې زر پیرې ستا په لاس باندې شي. په هغې کې به برکت نه وي، هغې کې به خیر نه وي، هغې کې به خوشحالي نه وي. ولې؟ خاوند به ستا د لاسه د مور او د پلار خیرو ته رسېدلی وي. نو صالح زنانه په کور کې چې وي هغه کوشش دا کوي چې زما دا خاوند د مور او د پلار نه دعا واخلي. ناکاره زنانه چې وي هغه کوشش دا کوي چې رور د رور نه جدا، بچی د مور او پلار نه جدا. او دا هر سواک اختیار به زما لاس ته کله راځي، په کم وخت کې به راځي؟ زما محترم خویندو میندو، زما دا خبرې به ترخیږي، په تاسو باندې به خوږې نه لګي، خو دا زه ستاسو د دنیا او د آخرت د دواړو د خیر دپاره وایم. د کومې زنانا په خوله باندې چې خپل خاوند ته د هغه د پلار غیبت وي، د هغه د مور غیبت وي، دا د الله قهر او عذاب ته دعوت ورکول. تکثرن اللعنه، الله درنه خفه دی. تا د مونږ گزاره باوجود به با الله رب العالمین جنت ته نه پرېږدي. نبی علیه السلام فرمای ما په خپله ولیدلې په جهنم کې. دا ورته نه وایي چې تاسو په مونږ کې کمی دی، دا ورته نه وایي چې تاسو تلاوت کې کمی دی، دا ورته نه وایي چې تاسو روجې نه نیسئ. څه ورته وایي؟ وایي ستاسو ژبې په کنټرول کې نه دي، تاسو د کور د پردې خبرې په پرده کې نه پرېږدوئ. د خپل کور د پردې خبرې خپل زړه کې دننه پرده پرې اچوئ. من ستر علی اخیه المسلم ستر الله علیه. اے خویندو میندو، زمونږ او ستاسو په دې ګناهونو الله څومره پردې راچولی، زمونږ په دې ګناهونو الله دومره پردې راچولی دي، د یو انسان من الله بل انسان ته تر اوسه نه ده خودلی. دا عذاب الله په قبر کې صرف د روح د پارولو خاص کړی دی. دا زکا بهر چاته پته اون لګي چې دې سړي د په قبر کې عذاب ملويږي، الله په قبر کې هم پرده راچ. الله دومره ستار ذات دی، الله دومره پرده پوش ذات دی. ما نه راواخله تر هر انسان پورې. زمونږ عملونه الله د نورو انسانانو ته وښودل، چا سره به د سترګو لګولو قابل، چا سره به د مخ د لګولو قابل نه یو. الله چې زمونږ په دومره کمو کوتاهو باندې پرده راچولې ده، مونږ ولې د یو بل په کمو کوتاهو پرده نه راچو؟ حساب کتاب به الله کوي د بنده سره، کو زه به ورسره کوم. چې کوم رب ورسره حساب کتاب کوي هغه پرې پرده راچوي، او چې ستا ورسره ډو کار نشته رته تینه پرده لرې کې. نو خپل کورونه چې سم ساتئ،
د سم ساتلو د پاره وړمبنې نسخه دا ده چې د خپل کور پرده د خپل چار دیوارې نه به بار کوئ نه نه به په ټلیفون چاته وایې نه به د هغې ویډیو جوړوئ نه به د هغې بل چاته ذکر کوئ. غیبت ولې حرام دی؟ ځکه دا د چا عیب بل ته ښکاره کول دی. چغلی ولې حرامه ده؟ ځکه دا د یو کس عیب بل ته ښکاره کول دي. تجسس ولې حرام دی؟ څوک ګناه کوي او ته ورېږه زه درته په وره کې پټو درېږم، ورېږه زه درته غوږ نیسم، ورېږه زه درپسې کېږم، ورېږه زه درپسې لیتکۍ لګوم. نه به کوئ داسې. ها چې کله پوه شولئ اصلاح کوشش کوئ ضرور، خو اصلاح دپاره ضروري ده نه چې ټول مخلوق ترنه خبرې. اصلاح په دې طریقه هم کېږي، ځان لا په خالي کمره کې په خالي ځای کې هغه نارینه هغه زنانه کېنوه او ورته ووایه ګوره دا کار داسې کې دا ټیک نه دی. دې سره سړی بې عزته کېږي، بدنامېږي، د الله او د مخلوق په سترګو کې سړی پریوزي. دا یې د اصلاح طریقه ده خویندو میندو. او د لعن دریم تفسیر محدثینو دا کړی دی، هر خرابه خبره چې د چا زړه پې ماتېږي پیغور ورته مونږ وایو. دا چې کوم دی نو هر کلام قبیح دې ته لعن ویل کېږي. د خپلو ژبو حفاظت پکوئ. خلاصه د خبرې دا نمبر ایک. او دویمه خبره تکفرن العشیره. نبی علیه الصلاة والسلام زنانو ته وایي، وی تاسو د خاوندانو ناشکری کوئ نو الله ستاسو نه په دې خفه شوی دی. خاوندانو ناشکری به نه کوئ. دا چې دا خلق دا دومره ساروزي او تر ماښامه پورې بار دا دیاړۍ کوي، دا مزدورۍ کوي، مونږ او تاسو کورونو کې آرام سره ناست یو، بوج پاغه، خوله پاغه، ستړی پاغه، تکلیف پاغه، نو یاد ساتئ دا صرف او صرف د دې دپاره دا نارینه زمونږ او ستاسو مزدورۍ کوي په کلي کې په بهر ملکونو کې چې زمونږ او ستاسو په خپلو کورونو کې په حیا او په عفت سره روزي راته چې کم دی نو الله راکړي. دا د دې دپاره هغوی مزدورۍ کوي په یوه خیټه په یو سر باندې. دومره کړاو ته ضرورت نشته دی. دا زمونږ او ستاسو فکر دی ورسره. اګورې دا اسلام څومره ښکلی دین دی. زنانو سورة النساء، سورة الرجال په قرآن کې نشته دی، سورة النساء په قرآن کریم کې شته دی. ستاسو الله مستقله برخه کړې ده په سورتونو کې، مستقل سورت ستاسو په نوم باندې رالېږلې. ستاسو ماشوموالې په هغې کې ستاسو خرچه، پیزار، جامه، علاج، معالجه دا په پلار ده. تاسو چې پیغلې شئ او پردي کور ته واده شئ نو ستاسو جامه، پیزار، خرچه، علاج، معالجه، نفقه، سکنا، وسانا دا هر څه په تاسو مزدوري نشته، په تاسو دیاړي نشته، په تاسو نوکری نشته، په تاسو پیسې ګټل نشته. اسلام څومره حقونه تاسو ته درکړي. په کور کې به دننه ناسته یې د شهزادګانو په شان تیار رزق به راځي. ها د کور دننه چې کوم معاملات دي هغې کې بیا چې کوم دی نو تاته ذمه داري ډېر غټې در په غاړه دي. نو د پیغلتوب چې کله زنانه پیغله شي او د خاوند کور ته لاړه شي نو هغه وخت کې نفقه په خاوند باندې ده. دی کو هر څه کوي، دا په فرض دي. فرض مونځ پاتې کو الله به ورته معاف کړي. د ښځې د بیبي په نفقه کې کمی کوتاهي راوستله دا ورته الله نه معاف کړي. وعد المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. خپل وس باندې پړ دی. د زنانه شاخرچو ته عیاشو ته به نه ګوري. وسې د ساګو کېږي، ساګ به درته په پلیټ کېږدي. وسې د دالو کېږي، دال به درته په پلیټ کېږدي. د الله رب العالمین شکر ادا کوه په دې حال باندې. شکر دی الله په عزت او په حیا سره د غریبۍ ډوډۍ دا د عیاشۍ او د فحاشۍ او د بې عزتۍ د هغې لویو لویو ډوډو نه چې کوم دی نو دا ډېره بهتره ده. په دې کې ستا پرده محفوظه پاتې شوله، ستا عزت محفوظ پاتې شوله. او دا زنانه چې کله د بچو مور شي نو بیا د دې نفقه دا په بالغ اولاد باندې ده. نو ګوره وړوکوالي باندې ستا نفقه په پلار ده، په پیغلتوب کې د نفقه په خاوند ده، او په بوډاپې کې د نفقه په بالغ نارینه اولاد ده. نو ګوره دا دومره بوجونه چې الله په دې نارینه و کېښودل نو تا ته یې کومه ذمه داري در وسپارله، تا ته یې ډېره اسانه ذمه داري در وسپارله. او هغه څه ده حافظات للغیب، چې دا سړی به سار نه وځي دیاړۍ لا مزدورۍ لا ملازمت لا نوکرۍ لا مسافرۍ لا، او ته به په کور کې پاتې شي
نو ته بس کې ستا درې ډیوټیا نه دي خويندو زما دا خبرې په دغه سره په توجه سره واوري ستا درې ډیوټیا نه دي د ټولو نه وړم بنې د خپل حسن د خپل عزت دغه حفاظت پکې دا بل چاته خودل تا د پاره حرام دي دا ګناه ده ستا आवाज عورت ته چې بلی اوري ته ګناګاریږي ستا حسن عورت ته چې بلی ګوري دا ته ګناګاریږي ها خپل کور کې حسن کې خایست کې پدې کې ثواب دی بهر ته وزي او نور خلکو ته ځان خایست کې پدې کې ګناه ده نن سبا معاملې الټه روانه او دویم چې کم دینو د خاوند د اولاد حفاظت کول دي هغه کور نشته دی اولاد تا سره پاتې دی هغه خوار غریب تلی دی سعودي ته مزدورۍ له دوه درې کاله پس به راځي دا نه چې هغه راځي هلته یې خوارۍ مزدورۍ کولې او بچو نه چرسیان جوړ شوي بچی بې تعلیمه لوی شوي بچی بد اخلاقه لوی شوي نه د بچو په نگرانۍ باندې به توجه ساتې تا باندې د بار کار نشته دی دقه کار در باندې لازم دی د مور غیګه د بچی د پاره د ټول نوړم بنای مدرسه ده مور چې او غواړي بچی نخکولې حافظ جوړي بچی نخکولې عالم جوړي حضرت خواجه معین الدین چشتی رحمت الله علیه دا هندوستان کې اجمیر شریف کې یو ډیر لوی بزرگ پاتې شوی دی تبای سلطان الهند به ورته وي الله ور لډیر لوړ مقام ورکړو د یو ورځ بنگلادیش په سفر تلی واپس چې کله راغې د مور خپو ته کېناستلو خپې ورله چاپي کول ګورې د مور خپو چاپي کولو کې ثواب دی او زه الحمدلله د فخر په طور دا خبره کوم الحمدلله زه کوشش کوم زه د خپلې والدې صاحبې د لاس او د خپو د دواړو نکونه زه په خپله کوشش کوم کټ کوم دې که ما د پاره فخر دی ما د پاره اعزاز دی د خپل والد صاحب محترم ام داسې د شرم او د عار خبره نه ده نو خواجه معین الدین چشتی رحمت الله علیه د خپل مور خپو ته ناستې خپې ورله چاپي کوي دی ډېر خوشحاله دی مور ورته وي بچی ډېر خوشحاله وای ته وي مورې بنګلادیش ته تللی وم او یا زره غیر مسلم و زما په لاس باندې اسلام قبول مورې بنګلادیش ته تللی وم اوس اجمیر ته واپس راغلم اوو لکو مسلمانانو زما په لاس باندې د ګناهونو نه توبه وباسله مورې ورته وي بچیا ګوته ځان ته منیسه دا ستا مور وه چې برقه به یې په سر کړه اته به یې جومات ته بوستلې استاز ته به ته ناست وې الف با تا به دې زده کول او مور به یې تا ته دقه شانتې د جومات نه بار په برخه کې ناسته وه ځکه پلار دې په وړوکوالي وفات شوی ته وړوکی وې پلار دې وفات شو دا ستا مور و چې ستا تربیت یې کو نن چې دې مقام ته را ورسېدلې نو ګوره دا ستا د مور تربیت دی او کله کله خویندې د خپلو وروڼو تربیت کوي صحنه بنت حارث دا د بشری حافی رحمت الله علیه خور ده او دی به چې کم دی نو د بشری حافی رحمت الله علیه د هغه تربیت به کو او دا دومره نیکه زنانه وه یو ورځ راغله امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه ته وایي و امام صاحب بیګا شاهي قافله زمونږ د کور په دې طرف تېرېدله او لوی لوی ډیوې وي ورسره تر لرې لرې پورې د هغې رڼا تلله ما زر غوندې چې کوم دی نو هغه خپل تار او ستن راواخیستله او په هغې باندې مې کپړې وګنډلې د هغې په دې د قافلې په دې رڼا باندې امام صاحب دا راته ووایه چې د دې کپړو استعمال ماله جایز دی چې د بادشاه د قافلې په رڼا د هغه د اجازت نه بغیر ما کپړې ګنډلې دي داسې نیکانې زنانه هم شته دی امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه ورته وي ته څوک یې هغه ورته وي زه د بشری حافی د هغه خور یم امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه ورته فرمایي بل چا د پاره روا دی خو تا د پاره نه دی روا ځکه ته د تقوا په دومره لوړه مرتبه باندې چې ته به ځان د مشتبهاتو نه بچ ساتې الله اکبر ګوره خویندې د رونو تربیت کوي مور د بچو تربیت کوي نو مور دا به د اولاد تربیت کوي دا کومې میندې خویندې چې زما خبرې اورئ په دې محفل کې نن عزم وکړئ کوم بچی چې ستاسو د حفظ قابل دی هغه به انشاءالله حافظان جوړوي که خیر خاموشی سره وای انشاءالله او کوم بچی چې هغه لوی شوی دی له خیره وسته حفظ ده عمر نه وتلی دی بیا هم ستاسو د کنټرول د لاندې دی دلته ستاسو په دې کلي کې مدرسه شته دلته په گاوند کې د فرید خان مفتي صاحب مدرسه ده دلته په چانجیل کې په دې چوک کې
د پنی په چوک کې مدرسه ده الحمدلله غیر چاپیره دینی مدرسې دي د مولانا جاوید سے په مشورې سره د خپل بچی د علم ته کېنوي دین عالمان جوړ کړي او دریم سیز چې تاسو د هغه حفاظت وکوي او د خدای په نسبت په هغه کې تاسو غاړه نیولې او د هغه بدن د قیامت پر ورځ الله تپوس کوي حافظات للغیب مفسرین لیکي چې زنانه په کور ناستوي خاون چې کم مال ورته پریښې دی د هغې په صحیح ځای کې به استعمال کوي کو په اصراف کې کو په رواجونو کې کو په رسمونو کې کو بې ضرورته یې د خاون مال استعمال کو دا زنانه اگر کو مزګزاره ده خو د الله رب العالمین په کتاب کې دا فاجر لیکل شوی ده صالحه نه ده لیکل شوی نګورې د خاوندانو مال دا به ناتر سه نه استعمالوئ دا څنګه چې حضرت مولانا مفتی محمد فرید صاحب هغوی چې کم دی نو ستاسو د وړاندې دا خبره عرض کړله نو دا خاوندان د دې ښځو د لاسه بار په مسافرو باندې ناست دي خو لږ دوی خپلې خرچې کنټرول کړلې او لږ دوی خپل رواجونه کنټرول کړل په ودونو کې په غمونو کې نو یاد ساتئ بیا به د شپږو میاشتو په ځای باندې دا خاوند د خپلو بچو سره په خپل کور کې کال تیری د کال په ځای به دوه کاله تیری دا ملاګانې ورله مونږه ماتې کړلې بې ځایه لګیا داسې داسې رواجونه فضول نو ترس وکړئ په دې خپل نارینهو باندې دا خوران او بیا په دې حالاتو کې دا اوس چې کوم حالات روان دي د ګرانۍ یو عفریت الله په دې قوم مسلط کړی دی د دې عمران خان منحوس په شکل کې الله دې نه دا قوم خلاص کړي آمین ووایه د نارینه پې آمین ووایه تاسو به کوم د سوباړې ملګرتیا کړی وی زنانه به په کوم تللې وې سوباړې نه وکړه هغه سوباړې پسې راغستی دی او د وو سوونه د وړو تروړه څوارلسو سو ته ورسوله نو مزدوري خو به نارینه کوي ښځه خو مزدوري نه کوي زور خو به یې غلی ځي به قدر کفایت د خپل کور چې کم دی نو د خاوندانو مال دا استعمالوئ په صحیح ځای کې استعمالوئ اصراف به نه کوئ تبذیر به نه کوئ او رسمونه رواجونه کوم چې خلاف شرع دي دا به ختم کوي زنانه اکثر لګیا دي څه وایي وایي دا زمونږ واده نه کېږي بس په کور راته ماشومه ناسته ده غواړي نه نو ځکه یې نه غواړي چې تا دومره رواجونه روباسلي دي چې هغه رواجونه هغه پوره کوي نو هغې ته به خامخا انتظار کوي نو که دا کیسې ته نه ختمې شولې مونږ سادګي شروع کړله په دې خپل ژوند کې انشاءالله دا زمونږ کورونو کې به خوشحالي راشي دا خلق به په خپل کور شي الله رب العالمین دې دا دینی مدرسه سمیت تا پاکستان ټول دینی مدرسې په خپل حفظ و امان کې وساتي کومو زنانو چې د قران کریم ختم کړی دی زاغی ته مبارکي ورکوم د هغې والدینو ته مبارکي ورکوم اللهم زد فزد الله رب العالمین دې په دغه نعمت کې نور هم اضافه نصیب و فرمایي وصلی الله تعالی علی النبی الکریم وعلى آله وصحبه اجمعین.